چې دا کمی پوري پښتنو سړه ورکول نه بس کړی د دینه دا بیغیرتی نه تری تاسو به دغه شان سپیه لګه غیرت په خیر غیرت خو تاسو پاکستان د ټول پښتانه چې تاسو ټول کونیان بامبړان د وسان ای ستاده لاندنی ارتشبی غوړه سړه د قراقرم د غرونو د غټي ونی د غنو نه پډک غرګي باندې عین غین کم مونږ د پاکستان پښتانه خو بتا ته بامبړان زکه ښکارو چې مونږ دلته په پاکستان کې ستاپ لار لدا اجازه ورکو چې د شپې په تیارې کې مهنت وکړو د ځان نه خولایو باسي او ستا غوندې بړواز وې راوړي چې بیا غ بړواز وې غټ شو د امریکای نه په مونږ پسې لکه د هغه کوتري غاپي کم کوتري چې د ساتلې شوی سپی د شاټینګ نه پیدا د خپل مالک په کور کې شي خو چې او دوه ورځې ورته ګاونډۍ روټۍ واچي نو هغه کوتري بیا په خپل مالک پسې غپل شروع کړي ستا په شان واړه اکثر په هغه کور کې پیدا کېږي په کم کور کې چې د سړي د خانګ په مینځ کې د ولاړې درې مخې نه پر راوتلې توم لکه د طاقت د کمی د وجې نه په خوارو زارو باندې یو ماشوم پیدا شو بیا مړ شي بیا دویم ماشوم پیدا شو هغه دویم هم مړ شي بیا درېم ماشوم پیدا شو هغه درېم هم مړ شي نو بیا د کلي ټول سړي په شریکه باندې یو ماشوم پیدا کړي او هغه ماشوم چې بیا غټ شي نو هغه بیا ستا په شان دی چې د پلارانو شمارې جاپانی کالکولیټر هم نشي کولی په خیر راغلی زیم لنجمار یار په دنیا کې به تاسو داسې ډېرې نمونې لیدلې وي چې د چا سره به سپره غټه وي نو په خپله غټه سپره باندې به ځان ښې په سوشل میډیا به مونږ ته اړی راړی د چا به د مخکینۍ هډلایټې غټې وي نو په دغه هډلایټو باندې به ځان ښې مونږ ته به په سوشل میډیا باندې اړی راړی څوک به پکې داسې وي چې اس به هم ورسره غټ نه وي خو دله به وي نو په خپله لور باندې به ځان ښې خپله لور به په سوشل میډیا باندې مونږ ته اړی راړی او څه دلهګان به پکې داسې وي چې نه به ورسره خپل څه غټ وي او نه به لور وي نو هغه به بیا په پردو ښځو باندې ځان ښې پردې ښځې به په سوشل میډیا باندې مونږ ته اړی راړی هم د دغه نمونو په شانتې نن زه تاسو د داسې بامبړ بړوانه مونی سره میلاوولو والیم کم بړوا سره چې نه خپل څه غټ شته نه یې لور شته خو بس پیسه ورله راغلې ده نو د نادیده زوی په هغه پیسو باندې مونږ ته ځان ښیو په سوشل میډیا باندې اړی راړی او ورسره کله کله د ښځو کار هم کوي خپله د بړواتوب نښه په ځان کې ژوندۍ ساتلو دپاره کله کله ښځې هم په سوشل میډیا باندې اړی راړی خو خیر فلحال به مونږ دې له هم د دې په سپره کې د لرګو د کټ اوږد طرفه له بازو د دې د نورو بېغرتوبونو د وجې نه منډو د ښځو د بړواتوب له بی راځو خو په اخره کې نو اول راځو چې دا د بړواګانو د درې میخپې د قڼي نه چرته په ګوټ کې پاتې شوی یو عدد یتیم جراثیم و چې د دې سره دومره پیسه ده چې هم د دې د وینا مطابق د یخنۍ وهلو نه بعد د زکام په وخت کې د خپله پوزه هم د رومیال په ځای په پیسو صفا کوي هم د دې د وینا مطابق دې سره دومره پیسه ده چې په دې کې کله غول ونخلي د خېټې د درد د لاسه دا په جړا شي نو د خپلې اوښکې هم د ټیشو پیپر په ځای په پیسو صفا کوي دا لاسه کې هم د دې د وینا مطابق دې سره دومره پیسه ده چې په باتروم کې د ډکو میتیازو کولو نه بعد د خپل اسخا سوپر په اوبو باندې د وینځلو په ځای په پیسو صفا کوي خو د دغه پیسو په وجه باندې زه دې له یو چټاکې عزت ورکولو ته هم تیار نه یم ځکه چې پیسې خو د میا خلیفه سنې لیون سره د دې بړوان هم ډېرې دي خو عزت ور سره زما په درې مخپې باندې د ولاړ ویښتو په یخ کې د پرتی خیر عمر هم نشته نو دا خو ثابته شوه چې عزت د پیسو سره تعلق نه لري دغه وجه نه به زه د علیشه 007 د مور د پرتوک د سوري خښتک په شان دې شلېدلې خولې ولا دې بامبړ له عزت د سره نه ورکوم خو په دې روستنګ کې چې بنند د دې بامبړ نه پکې مو خبره باندې پرتو ګو باسه مغه خبرې هم ډېرې دي نو شروعات د دې خبرې نه کوم اول دا ویډیو وګورئ چې خانه کعبه ته تله مو زما اورنې سوال ما یا الله جنت مې نه په کار اس مې نه دی په کار پیسې را کی الله دا بامبړ د خوشی خزي زوی زکه د چې یو خدا ځان ته مسلمان وي او بل خو وي چې زه چې خانه کعبه ته لاړم نو زما اولنې سوال دا چې یا الله جنت مې نه دی په کار خو مال پیسې را کی نو د دې خبرې په جواب کې یو خبره تا ته کوم چې جنت ستانه دی په کار او صرف د پیسې په کار دی نو بیا دغلته په امریکا کې د خپل پرتګ ولي نو باسي بربړ ولي نه ګرځي چې خلک د شاته د سپری دی دار کی او یو ډالر در ل در کی او د دین علاوه د خپل سپری دغلته ورکوه هم نو د یو ډالر په ځای به در ل بیا خلک 15 ډالر در کی یو خبره راته بل را یاد شو چې دا ته چیر واخوي چې ما سره ملټي میلیون ډالر دی او ما سره د ملټي میلیون ډالر کور دی ما سره د ملټي میلیون ډالر کور دی اوور 3 میلیون ډالر په کور کې اوس نو کې دشي چې دا ملټي میلیون ډالر هم تا دغه ته په دې سوپر ورکولو باندې ګټلې وی څنګه چې جنت خوستا نه ده په کار پی سي ده په کار دو چې کم سړی دا پی سي ده جنت نه زیاتې خوږي شنو هغه بیا په خپل سوپر باندې میلا نه کی په 15 ډالر هم ورکي نو ستا دا کاروبار هم ماته د سوپر د ورکولو کاروبار ښکاری اسی دی ورل دی مزان نوم ورکړي دی پختون نه پختون دا هغه حرامي او ذلیل قوم دی چې پختون دی مرګري ستا دشمن ته ضرورت نشته ستا د خلینو پختونو ته حراميانو د ذلیل قوم د ویلو دوه وجوهات کې دی شي اولنی وجه دا کې دی شي چې پختونو چرته د نن 15 ډیرش کال مخکې ستا پلار په ماسختن کې ستاسو د کورن په بانه باندې بوله دی بیا په غشپ باندې ستاسو کر بنگاله در پرېخو دی دی او داغه بنگالی سړی نه بیا ته پیدا شوی نو ته ځکه اوس پختونو ته حراميانو ذلیل قوم وې بل وجه ستا د خلینا پختارو ته حرامیانو د ذلیل قوم د ویلو دا کې دی شي چې چرته یو پختون شیخ ته سار سار کې په نهار باندې ګټ تکړه یو مضبوط مضبوط ټیل وهلې یو بی پی سی هم ندی درکړي او تختیدلې دی درنا دې دوه خبرو کې تاسو سره یو خبره لازمی شوې ده نو ځکه ته اوس پختنو ته حرامیانو ذلیل قوم وې زنیم د پختانه ولې ډیر سپکتی دا بری دنیا زکه سپکتی کنه وای چې کله خلاص پکشي انسان سپکشي دا ټول پختانه دا کنزل ویل چې کوي
نو دا د الله او د رسول خلاف چې کله ته خوله وچلی که نه انسان سپک شي. په دې ویډیو کې دا وایي چې پښتانه ځکه سپک دی چې دوی سپکه خوله چلی، نو د دې خبرې جواب خو به زه دې له په خپله ژبه کې ورکوم. خو اول د دې دله درانه خوله هم لږه واورئ چې دا پښتنو ته وایي چې پښتانه سپکه خوله خوځي، نو د دې دله درانه خوله هم لږه واورئ. دا ټول کونیان دي، کونیان یې، دلګان یې، دوشي یې. خو د کونی سړي سره به همیشه داسې خبرې کوي کونی ته چې کونی نه وای که نه، دا ټول څه کونیان غوندې کې دي. او دا به کواسیات دا پخپله وایي دومره بېهوده خوله دا پخپله چلی، دا غورغو شایان دا پخپله خوري او بیا وایي چې پښتانه ځکه سپک دی چې پښتانه سپکه خوله چلی. ای ستا په دې درانه خوله کې د بختي رحمان د درېمې خپې قنډه په بیلچو ور واړوم. ستا په پیدایش باندې به مور سر تړلی او د سوچو غوړو لیټۍ به یې خوړلې چې زوی مې راوړه. او خبر نه وه چې ما خو داسې ارمون یې شی راوړ چې دا به ټول عمر په امریکا کې سپره ورکي او دا غزې نه به غل په پښتانه رو پسې خوري. بچیا نور څه درته نه یم، خو که په دویم ځل باندې ته چېرته یو پښتون شیخ له په ګوتو ورغلې وغه شیخ ستا دا ویډیوګانې کتلې وي، نو بچیا داسې عمل به در سره وکړي چې بیا به د خپله سپره ځان پسې په ټوکرۍ کې اخیستې وي او جیب کې به در سره د شړشمو د تیلو بوتل هم در سره وي. او هر پنځه منټه بعد به بیا د درد د لاسه خپله سپره غوړی او دا چغې به وایي چې وای مورې غر کې کړم. اخوا د پاکستان د پښتانه د سوات موستي سوات طرف ته مردان طرف ته دا ټول څه کونیان غوندې کې دي. او نن سبا د سوړو مړو دا کارونه کوي او دا د ډم د کوچو دا کارونه کوي. یار نه خو زه د سوات یم او نه زه د مردان یم، خو دومره ماته پته ده چې دا ته چې د پښتنو خلاف یې او په پښتنو کې بیا خاص طور باندې د سوات او د مردان والو نو دې نه دا ثابتېږي چې سوات او مردان والو دواړو په شریکه باندې هم ستا په کور کې ته چېرته د کټ په خپې پورې تړلی او بیا هم ستا د سترګو وړاندې ستا په ښځې باندې سواره شوي دي او څلور بچې دې غبرګ په یو ځای باندې را وړي دي. نو ځکه ته اوس د نورو پښتنو سره سره سوات او مردان والو پسې خبرې کې. وس نور خیال کا وکه بلو والا له پلاس ورغلی، نو هغه خو ټیکستا د سپری د دی سوري نه علاوه پتا کې پټیل والو ټیل والو دومره سوري کوي چې بیا به حیران چې و سوخري په کم سوري، سا په کم سوري باندې راکاږي، قړه په کم سوري وارته، غل په کم سوري وکي. خود کونی سړی سره به همیشه داسې خبرې کوي کونی ته چې کونی نه وای که نه، دا ته ګناه کوي. همدغه وجې نه دله ته د دله نه ویلو ګناه نه کولو دپاره به زه تاله د دله نه، بلکې تاله به د دلهګانو د سردار نوم درکم. او هغه ځکه چې ته صرف دله نه یې، بلکې ته د دلهګانو هغه سردار یې کوم چې نورو خلکو ته دله توب ښیي. ځکه خو ته پاکستان ته راتلی نه شو د دغه ځای نه، لکه د هغه غولخور سپي په شانتې غاپې کوم سپی چې د ځنځیر نه ازاد شي او لږ لرې شي نو غپل شروع کړي. خو چې کله هغه سپی ځنځیر کې بند کړي نو بیا داسې غلی ناست دی لکه په محفل کې چې د ډم سړي نه ټیز لاړ شي او بیا غلی ناست ستا. او ماغه مثال دی پتا څوک پیښ شوی نه دي ته ځکه دا بکواس داسې په ډاډه زړه کې ګڼي چې ته مونږ د یوې شپې دپاره د بختي رحمان میلمه کړې. په هغه شپه باندې د بختي رحمان د کور نه د تیلو بوتل هم پټ کړو او بختي رحمان ته په هغه شپه په وچه ټیل وهلې، نو د هغه شپې نه په ایسته بتره سړي زوی جوړ شي ته داسې نه سمېږي. دا دلګان، دا حرامیان، دا د لوط علیه السلام قوم چې ټول عمر په جوارو کې په سړو پسې ګرځي، دا کونیان دی په ډمو پیسې نیولي. په دې ویډیو کې دې بامبر په پښتنو پسې دومره بکواس وکړو، بیا په اخره کې وویل چې پښتانه په ډمو باندې پیسې شیندي. نو بالکل پښتنو کې په شمار ډېر کم کسان داسې شته چې هغوی داسې ګنده حرکتونه کوي. خو دا دله چې نورو ته داسې خبرې کوي، نو دا پخپله څومره په اوبو کې ده او څومره په وچه دی هغه هم لږ وګورئ. دا تاسو قتل په امریکا کې په انګریزانو جنکو باندې د خپلې پیسې خرابې د هغوی سوړو تاوړي راوړي قسمه قسم غلیز حرکتونه ورسره کوي او دا لاسکه خپو ته هم ورلهکته کېږي. خپو کې ورله پانزیبونه وم چې صرف او صرف د دغه جنکو سوړي ته غل د سوړه ورله وهي. او بیا په ویډیوګانو کې پښتنو پسې بکواس کوي چې پښتانه کونیان دي، په سوړو پسې ګرځي، په ډمو پیسې شیندي. نو ته داسې وکړه چې خپله ښځه چوک ته راوباسه او پیسې خوسې هم تا سره ډېرې دي، نو ټکس پرې مه لګوه چې دا پښتانه په نمبر نمبر په افریقې ستا ښځه یو لاس لاس ټیل وهي، نو په نورو ډمو به پیسې نه شیندي. زمانم چې کم سړی چې په ډمو پیسې شیندي او په ډمو پسې ځي هغه غلط کوي. خو دا خبره کولو نه مخکې تا له هم په کار دی چې ته هم خپل کرکټر سم کې. خو نه پخپله به دغلته ته په سوړو پسې ګرځي او نورو ته به وایي چې تاسو سوړو پسې مه ګرځئ. په اسه ستا د سپری نه د پیرودایي د اډې د ټی ام اے والو کوړه دان جوړ کړم بامبړه. نو بس ته یار نن دپاره همدا کافي وو. که دا ویډیو م خوښه شوې وو، نو دا ویډیو لایک کوي او ورسره زموږ یوټیوب چینل لانجمار لازمی سبسکرایب کوي او په بل آیکن هم ورسره کلیک کوي چې د را روانې هرې نوې ویډیو نوټیفیکیشن تاسو ته درځي. کنټرول کوي د امریکې پوجا پاٹ پرې دی، د عیاشۍ مرکزونه ختم کوي، کني آسماني به د حضرت نوح علیه السلام غوندې طوفان در باندې راشي. را روانه ویډیو کومې لا ویګو، دا غي پوری د ځان ډېر ډېر خیال ساتي. د خدای په امان. پیدا چې شو مونږ اورو د
زان نمخ که دزی د پختون د تیری توری نه دشمن رو خورد نزی دشمن زمون پدی خبر ډیر زمون نسوزی چې پختون لکه د باز په غرونو کې الوزی مخامخ ورزی دشمن ل پشان کوي گزار سرستر ګر وخت ګرځي پختون لکه خامار په سخت کې ټول یو وجات نه کوي انکار زکه ټول پختانه دي یاران د لنجمار